زوی ورته وایي مورې نن جشن ازادي د ماله نوي جامې د ملیشې پابندي نشته نورې ښکلې جامې وایي ما چې د خان د کوره تاله وي غوښتلې جامې ولې د پلار سره په بټ باندې سېزلې جامې زوی وایي چې مورې نو زه خو په دې حال د سکول خوا ته نه ځم شلېدلی ترخ سوي لمن هغه ښکلا ته نه ځم استاد که هر څومره خبرې کوي ما ته نه ځم خپلې خبرې نه یوه ذره هم شاته نه ځم جامې را اخلي که په ګټو تم بګۍ ولمه یا به پټېږم په منډ کې به مرغې ولمه د مورې بل زوی یې سلیم نوموي مور ورته وایي سلیمه ورشه له خماله دا شینو لاندې کا ځمکه پې ډکې که دا سرې د تبو لاندې کا خدای دې د دغه لاس و قهر د چینجو لاندې کا خدای دې د ګاډو د دې لویو کرکړو لاندې کا ولې باور زما د خوارې په ویلو نه کړې پلار به دې راشي که یې مړ په ټکولو نه کړې نو دا زوی ورته وایي مورې ما چې په دې وړو چاچو د خان بېګار کړی دی د شپې څوکۍ د ورځې بټ خو زما پلار کړی دی مورې او تا چې د بیبي لوښی پیزار کړی دی کمه ګناه ده چې په نن ورځې جامې نه مومو لکه د نورو ماشومانو بیج جنډې نه مومو دا مورې ورته وایي چې هغوی زمونږ د خوارانو وینې تل خرڅوي دا نن چې یو شیش محل اخلي سبا بل خرڅوي څوک د څاروو غوندې په بیه په مقتل خرڅوي په دغه چل د دې دنیا ټولې مزې خپلوي د تور نظام د محافظو دروازې خپلوي زوی وایي مورې نو زه به تور او سپین څنګه پېژندلی شمه داسې رڼا راکړه چې هر څه پرې لیدلی شمه چې یو نیسم په سټونو ورلغلی شمه زه به د خپل مرام ته څنګه رسېدلی شمه قسم په خدای که د داجي غوندې تیارې خوښوم د دې ژوندون نه زه میشته د ادیرې خوښوم مورې وایي چې بچی قرآن سره د علم په سینه کې کېږده د حضور نښې د ژوندون هر رده کې کېږده دغه یوه مینه د هر سړي په زړه کې کېږده بیا د عمر غوندې قدم د دوی په وره کې کېږده د سترګو رب کې به بچی دا ټول نظام بدل شي لکه بلال په مؤذن به هر غلام بدل شي والسلام چې حجرې به یې زمونږ جارو کولې هغه خلک نن زمونږ ملکان شو او بس چې مونږ د شرافت صادر په سر کو د شاخۍ تاخۍ زامن هم بدماشان شو او وای د حق د پیروۍ نه مې بل هیڅ په زړه کې نشته سچ یم هم دا یم که وم که نه وم او آزاد یم زیږېدلی بندګي کولی نشم بنده د خپل مولا یم که وم که نه وم او په ماته کشتۍ سور یم په مخ کې طوفانونه په همدې لاره روان یم که وم که نه وم او خدمت د خپلې ژبې قام وطن دا مې مسلک دی په همدې لاره روان یم که وم که نه وم مننه